کم خلق چل منج نکوی هغه په بارې چې قرآن او احادیث چې ډیر تاکید راغلی دی. قرآن مجید فرقان حمید چې الله رب العالمین د یو داسې کس واقعه بیانوي چې هغه بل منج خوری وي، داسې یو ټولی به وي، ګروپ به وي چې هغه بل منج نه ادا کوي، لمنجونه به نه کوي، لمنج ټیم به په باندې راسي، دی بل منج نه پیژني. داسې خلکو په باره چې خدای تعالی قرآن مجید فرقان حمید چې د داسې ټولی واقعه بیانوي، الله تعالی فرمای ما سلککم فی سقر، یو داسې ټولی به وي هغه به جهنم طرف ته روان وي، چې خلک به وي چې هغه نه به پوښتنه وکړي ما سلککم فی سقر، تاسو جهنم ته ولې روان یو، کوم داسې عمل مو کړی دا، کوم داسې وجه ده چې هغه له وجې نه تاسو نن جهنم طرف ته روان یو. آ بندگان، هغه گنهګاران، هغه د جهنم حقداری خلک، هغه ټولی به کوم جوان مجید فرقان حمید چې الله رب العالمین دعوا کیا ذکر کوي چې هغه ټولی به جواب ورکوي قالوا لم نق من المصلین، موږ چې نن جهنم ته روان یو د اصل وجه دا ده ځکه جهنم ته روان یو چې موږ به لمونځ نه ادا کولی، لمونځ به مو نه کولی، لمونځ خوری وو، لمونځ ټیم به رالی، موږ به دنیاوي کارو مشغوله وو، لمونځ ټیم به رالی، موږ به لمونځ نه پیژندلی، اذان به اوس للی، موږ به ګراؤنډ کیل چې لګیا وو. نو الله رب العالمین فرمای دا خلک به هغه خلکو ته، دا ټولی به هغه خلکو ته دا جواب ورکوي قالوا لم نك من المصلین، موږ چې نن جهنم ته روان یو وجه دادا، سبب دادا چې موږ بل مونږ نه آدا کولای. بکر و عمر جنتی جنتی، عثمان و علی جنتی جنتی.